السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. درنو دوستانو، په دې هیله چې ټول به راته روغ جوړ خوشحاله صحتمند یای. دوستانو، د ټیک ټاک د درسونو په لړۍ کې مو نن ورځ په عملی بڼه د ټیک ټاک د اکاونټ د جوړولو له پروسې سره بلد وم. دا چې په تیرو ویډیوګانو کې موږ تاسو د ټیک ټاک د ټولو اړخونو سره په تیوریکي بڼه باندې بلد شولو، چې مقصد په څه ډول سره کار کوي. له دغه څخه موږ په څه ډول مثبت استفاده کولی شو او د نورو ټولو اړخونو په مورد باندې وغږېدلو، ټیک ټاک سره پوره آشنا او بلد شولو، چې دا د سوشل میډیا د پلیټفارمونو له جملې څخه یو پلیټفارم دی. او همداشان دا داسې نه ده چې موږ تاسو یوازې د وخت د ضایع کولو لپاره استعمالولی شو، بلکې نور ډیر اړخونه لري چې په هماغو برخو کې هم موږ له ټیک ټاک نه استفاده کولی شو. مثلا د انلاین بزنس په برخه کې موږ کولی شو له هغې څخه استفاده وکړو، او همداشان ای کامرس په برخه کې موږ کولی شو له دغه څخه پوره عواید ترلاسه کړو. نو دا چې دغه برخې موږ څه ډول استفاده کولی شو له دغه فیچر څخه، په دې کې د اکاونټ جوړول او ټول طریقې انشاءالله زه تاسو ته ښایم په عملي بڼه باندې. نو راځو لومړی موږ غواړو په ټیک ټاک کې د ځان لپاره یو اکاونټ جوړ کړو. اکاونټ جوړول دومره سخت نه دی، خو موږ تاسو باید په مسلکي ډول دغه اکاونټ جوړ کړو. یعنی هدف دا دی چې په هغه ډول چې زموږ اکاونټ بیا مونیټایز شي او له هغې څخه موږ خپل عاید ترلاسه کړی شو. نو په داسې ډول سره باید موږ خپل اکاونټ جوړ کړو. نو انشاءالله زه په دې کې تاسو لپاره ټولې طریقې په ډېر تفصیل سره ښیم. یعنی تاسو باید بیا اړ نه شئ تر څو بیا په دې کې تاسو سره پوښتنه پیدا شي یا مشکلو سره مخ شئ، بلکې د الف تر یا ټول معلومات به زه انشاءالله تاسو سره شریکوم، او داسې څه به نه پاتې کېږي چې په هغې کې بیا موږ تاسو اړ و تر څو له یو بل چا څخه پوښتنه وکړو، سرچ وکړو یا نورو برخو کې ضرورت ولرو. نو زه لومړی راځم ستاسو لپاره، یعنی موږ تاسو باید یو جیمیل د ځان لپاره جوړ کړو. نو دا چې موږ تاسو څه ډول کولی شو جیمیل یا هاټ میل یا آوټلوک اکاونټ د ځان لپاره جوړ کړو. نو زه ستاسو لپاره نن همدغه طریقه ښیم چې څه ډول موږ کولی شو د ځان لپاره جیمیل جوړ کړو. نو کولی شو که چېرته یو ایس ای نمبر ولرو، په همغه باندې هم موږ خپل اکاونټ جوړولی شو. نو راځو په جیمیل کې د ځان لپاره ایمیل ادرس جوړو. لومړی به تاسو راشئ، دلته به په ګوګل کې یا ګوګل کروم کې به تاسو ولیکئ جیمیل ساین اف، دغه به ولیکئ. نو کله مو چې دغه ولیکلو جیمیل ساین اف، دغه به کلیک کړئ او د هغې نه وروسته راځو کریټ ا جیمیل اکاونټ، یعنی موږ غواړو یو نوی جیمیل اکاونټ د ځان لپاره جوړ کړو. نو بیا به راشئ دغلته په دغه کې به کریټ ان اکاونټ باندې کلیک کړئ. دې باندې مو چې کلیک وکړلو، اوس راځو دغلته. نو دلته موږ تاسو کریټ اکاونټ باندې کلیک کوو. کله مو چې دې باندې کلیک وکړلو، نو اوس راځو دلته خپل فرست نیم ورکوو. فرض مثال زه نوم ورکوم احمد، لاست نیم هم ورکوو، اپشنل دی، که نه یې ورکوي هم مشکل نه لري. احمد حسین په نوم. نو هغې نه وروسته نیکسټ کوو. کله مو چې نیکسټ کړل، دلته ډیټ آف برث ورکوو، یعنی خپل د پیدایښت ورځې دقیق نیټه ورکوو. موږ مثلا ورته لیکو چې 1994 فرض مثال، او دلته جینډر میل انتخابوو. بیا راځو نیکسټ باندې کلیک کوو، او له دې نه وروسته دغلته موږ تاسو خپل جیمیل ادرس انتخابوو. مقصد احمد ډاټ حسین @gmail.com. ګورو چې آیا دغه اویلیبل دی او که نه.
دغه اخیستل شوی دی. نو موږ تاسو مقصد دلته یو څه ور اضافه کوو 2024. دغه یوزر نیم موږ ورکړل، اوس یې نیکسټ کوو. ګورو چې دغه اخیستل شوی دی که نه. دغه نه دی اخیستل شوی او دلته موږ تاسو یو پاسورډ هم ورکوو. او دلته هماغه پاسورډ بیرته کنفرم کوو. اوس راځو نیکسټ باندې کلیک کوو او موږ باید یو سترانګر پاسورډ ورکړو. پاسورډ مو ورکړلو، اوس نیکسټ باندې کلیک کوو. مخکې ځو، دلته خپل د موبایل نمبر ورکوو ترڅو په همغه باندې موږ ته او ټي پي راشي. مثلا زه خپل نمبر ورکوم، نو موږ ته همغه نمبر ته او ټي پي کوډ راغللو. همغه او ټي پي کوډ دغلته داخلوو. او نیکسټ باندې کلیک کوو. نو اوس دغلته خپل که یو بل ریکیوري ایمیل ورکوو، نو دلته کولی شو خپل ریکاوري ایمیل ادرس ورکړو، نیکسټ باندې کلیک وکړو. او که نه غواړئ نو خپل ریکاوري ایمیل مه ورکوئ او سکیپ کلیک کړئ. نو زموږ ایمیل ادرس جوړ شولو. اوس بیرته نیکسټ باندې کلیک کوو. دلته آی اګری باندې کلیک کوو. نو زموږ تاسو ایمیل جوړ شولو او په همدې ایمیل باندې اوس کولی شو موږ تاسو د ټیک ټاک اکاونټ جوړ کړو. یعنې موږ تاسو باید هر وخت لپاره کله چې ټیک ټاک کې کار پیل کوو په نوي ایمیل ادرس باندې چې هغه پخوا استعمال شوی نه دی، په هغې باندې باید ځان لپاره ټیک ټاک اکاونټ جوړ کړو. دغه زموږ تاسو لپاره ستاسو په وړاندې ما همدغه ایمیل ادرس جوړ کړلو او اوس راځو ټیک ټاک اکاونټ فعالوو.